السلام علیکم محترم دوستانو، امید ده سیروغ جوړ خوشاله اوسیږي. دا ناروغ موږ ته راغلی و، د سترګو ناروغي لرله. د معاینې څخه وروسته مو ځینې څاڅکي یا آی ډراپ ورته اډوایس کړه، نو د هغې د اچولو طریقه ډیره لازمه ده. بعضې وخت موږ صحیح تشخیص او شوی وي، خو ناروغ د ډراپونه یا څاڅکي په صحیح ډول سترګو کې نه اچي، نو دې استعمال ډېر لازمي ده. اول باید تاسې کومه دوایي چې تاسو ته تجویز شوې ده هماغه وي، او تاریخ یې باید وګورئ. دغه حلقه باید تاسې لرې کړئ، ځکه چې دا د ناروغ په سترګو کې غورځېدلی شي. او کله چې ډراپونه پکې اچوئ، نو ناروغ ته باید ووایئ چې تاسو د چپ طرف ته وګورئ، او د سترګې د لاندنۍ برخه چې لوور آیلډ ورته وایي، دا باید تاسو داسې ښکته طرف ته پل کړئ، او څاڅکي په دغه کڅوړه لاندې طرف ته کڅوړه کې واچوئ. خپله دا ګاټي باندې یا په آی بال باندې وانچول سي، او سترګه د 5 دقیقو لپاره پټه سي. که چیرې هم تاسو دا خلاص کړ او دا رقم ته زنګ پکې راغی، او یا د 1 میاشتې نه زیات وخت ووت او تاسو استعمال نه کړ دا شی، خلاص ډراپ خلاص نه سو، نو دغه تاسو باید ډسپوز کړئ، هغه له منځه یوسئ. او که چیرې تاسو د آینټمنټ یا مرهم تجویز شوی وو، نو د هغه طریقه هم داسې ده. ناروغ ته باید وویل چې پورته وګورئ او د لاندې د لور فورنکس کې واچول شي، د غنم په اندازه یا د دوو غنم په اندازه. السلام علیکم.